سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ما يزيدون څومره مجلس منظور وکړي د دې مجلسونو ما به ښه ټاچ نشته د دې استې د دومره مهنت او د دومره کار چې څومره تفصیل مخ لرالي خپل ځان لري مستقل مجلس دی. الله جل شانه دې پر اخلاص مبني هم کی امين. او الله دې په خپل دربار کې قبول او مقبول او منظور وکړي. مهنتونه چې الله قبلې هر عمل چې د انسان غي په هغه کې الله یو شرط ګرځولې دی چې هغه مهنت له غرض اخلاص. چې د انسان په مهنت کې غرضي بیا د الله کوم غیبي نظام دی هغه ټول ورته ولټي. بیا د الله جل شانه له غیبي نظم سره څوک جنګ نشي کولی. کار څو تکړه سي د مهنت مخ ته نشي. زه خو به یو د مذهب له لای نه زه خو دې شي ته کښنی ټاچ درکړم. د نبیانو په مهنت کې الله یو طاقت یې شته. دا به وګورئ دا یو څه ورته وایي قواعد دي ضوابط دي دا تر قیامته چلی شي. د انسان په کار یې دا شیان. د نبیانو په مهنت کې چې کوم قوت و علما وایي په هغه کې دوې بنیادي خبرې وي. توجه مسته پاکي دوی بنیادی خبرې وي. چونکه د دنیا چې څومره نظم دی چې انسان پکې اخته دی پکې لګیا دی که د انفرادي ژوند سره تعلق لري کله اجتماعي ژوند سره تعلق لري. که چیرې د دې نظم سرپرستی او رهنمایي مذهب نه کوي دغه نظم او دا ترتیب نه انفرادي په استمرار او په دوام سره مخ چلیدلی سي نه اجتماعي. خبره پوهېږې که نه پوهېږې؟ ولې وجه څه ده سبب یې څه دی؟ او دا یو کمیټي ده. دا کمیټي په دې کې مقنن دي یو قانون جوړوي. موږ په دغه قانون ته بس خبره سره کوو. دا کمیټي و دې ولس ته یو قانون ږدي چې په دې قانون باندې دا ولس لاړ سي. دا ولس هغه خپل مفادات هم ترلاسه د دنیا له مسایلو له مشکلاتو هم خلاص او د همیشه لپاره پرسکونه ژوند تر کړي. ستا د قواعدو خو ستا د اصولو خو به نو دغه فایدې کې بله فایده دغه فایده وي. صحیح دی اجمالي تو ټایم نه لرو. ته چې اصول ما دپاره ږدي نو ته خو زما په مفاد کې ږدې که تاسې په ما باندې د زړه بړاس باسي. چې مشفق انسانان راولاړه شي ولس له مسلو خلاصي نو ځای یې د په زړه کې محبت دی د ولس سره مینه ده د ولس مسایل حل کوي. د ولس مسایل همیشه حل کوي چې همیشه حل کوي هلته به حل کوي چې له ده سره شرعي رهنمایي. ځکه چې یو مقنن دپاره یو قانوندان دپاره دا شرط پکار دی چې د علم موحد لري یو دویم دا دی د مستقبل په حالاتو خبر دی دریم دا دی شفقت کامله لري. دا درې خبرې به هر شی لري که قوم ته ولس ته فایده رسي. علم موحد به لري په هر شي باندې به ستا علم حاوي وي ته به ډېر سمجدار ډېر پوه به. دویمه خبره دا شفقت کامله به لري تر خپل زوی به تارې تر خپل بچي به تارې تر خپل ښځې به تارې تر خپل ټول سیستم به تارې. چا دپاره چې اصول دي په هغه کې د غرض نشته. دریم دا دی د مستقبل په حالاتو خبرې دا نن چې زه قانون د غره دپاره ږدم آیا په سبا کې چلېدای شي که نشي چلېدای. دا پوهي به ته لرې دا پوهي ته نه لرې. دا پوهي یو له الله سره له دا وجې چې دنیا نظامونه پر مخ نه ځي ځکه خلک چې کوم قانون وضع کوي قانون پر مخ تللی دی چې د سمج د نه دی د دې د سمجداري او د پوهې خپله یوه دایره ده په کې په لسق کې له هغه ورتلی نه چې په مستقبل دي خبر نه دي حالات څه دي معاملې څه دي په مخ کې ما له کوم حال راځي دا زما دغه اصول دا قانون دا ضوابط دا چیلنجوای چې نشي چلېدای ټکر راځي د حالاتو. د دې وجې رهنمایي به تله شریعت اخلي. شریعت دا ته وایي که ته یو عمل ته پر مخ بیایې
ته په خپل عمل کې سپینې یوې خبرې لکه څنګه چې د نبیانو په محنت کې ته هم کوشش د خبرو کوي. یوه خبره ده نبی چې به کله محنت کوي قوم ولس له وراره د به څه ورته ویل ان اجري الا على الله له تا یو شی هم نه لا نريد منكم جزاء ولا شكورا نه بدله نه شکریه نه له تا د شیطان نه له تا واوا نه ستا شکریه ته ښه راته وایې بد راته وایې زه ستا غمخواره دا د نبي به جذبه خبره سمجھ کې راځي که نه اوس که ته د ولسو د قوم مقتدا جوړېږې په تا کې به دا شی خامخا یي کنې ته مجبورۍ لرې بیا مه راولاړېږه بیا کښېنه ته بیا د ولسو د قوم مقتدا نشي جوړېدی ته کمزوری سړی یې تا که چا سار دا ویل چې تا دا وکړه ته خوابه دی له ولس که تا چا سار چا ستا تعریف وکړي ته تر خپله کالوی زه خلوړ ختلی ته خو د اضطراب شکار یې ته زما مقتدا نشي جوړېدی ته قوم ولس نشي چلولی قوم ولس هغه سړی چلوي چې هغه درویش وي ملنګ وي هغه مجبورۍ نه لري ان اجري الا الله د موسی علیه السلام په پښو کې الله د فرعون د فوج تس کې څه کې نه کوي ځینې وایي علما وایي 14 لکه فوج ځینې وایي 14 لکه فوج د موسی علیه السلام ګر جایداد یو کوټ دی پراپرټي یو کوټ پیغمبر علیه السلام اما فاطمه ته تسلی ورکړي زوی خو ما بدم مسکینی ته مثلا نه د الله جلیل القدر نبی چې کلم الله ورته ویل کېدی هغه د شپې د یو بیبي په دا کوټ کې پرېوتل د ورځې پکې ګرځېدی فرعون هم د خپل سټیټس په اعتبار سره موسی علیه السلام ته په غور ورکړي ته وګوره زما سټیټس او ستا سټیټس یو مسکین غریب سړی د مهین لفظ ورته استعمالوي یو شپانه سړی او ته ما سمجھاوی او د موسی علیه السلام سره د ادبي خبرې وی یو د قوم د ولسو شی غوښتي نه دویم یو به دا شی خامخا ګور تفصیل کې لوست لري خبره مو سمجھ رااله کړه چې کومه کمیټي ده هغه مجبوري نه لري هغه به لري هغه به شجاع هغه چا واوا کوم زنده باد که چا بد ویلم زنده باد په نامي شي وګړم نه راځي زموږ په پښتو کې وګړم نه راځي دا د مخ خلک دي مخکینی خلک مخ ته تللو ولا خلک هغه په دې شان کې چوت نه بد یو خبره دویمه خبره نبی د باطن صفاو د نبی پر کردار باندې لږ شخصه دا چانه سپیرا کوله دا دې خبرې پکې د ضروري ته چې مال راوړل شي زما د کمیټې زما د قوم د ولس سیادت غواړي مشرتوب غواړي زما تاسو مجبوري لري کې نه لري ته مجبوري انسان یې کنه مجبوري خلاص سره زه خپل یو تل لرم یو ترازو لرم زه په کې تا تلم قوم ولس اوس بوجول ډوړي نه هغه خلک پاتې چې کوم خلک د ولسو د قوم د سیادت قابل نه ولس خلک د اضافه مخه خاصه دا اوس نه غواړي چې زه تا بشم دا نه ډیر شارب زمانه زه دا چې وته دا خو ته چې خبره کوي ته خبره نه کړې ستا پایله راس زامل تا ګورم چې کمیټي مال روانه ده یو سړی مال روان دي ما د قوم سیادت او د قوم قیادت د قوم مشرتوب ما ته خو ستا ټول مسایل کوم زه اول تا ګورم ته مشورې لري کې نه لري یو دویم به دا ګورم چې ستا کردار څنګه دی ستا مجلس ته ستا په کردار پاینه کې ګورم ستا خبره زه ستا د کردار پر تله ګورم یو سړی به خبره کوي په یو لیول کې زه ته صدقت او برابر تا ټیک وله تخلاص به دې یو سړی ما ته هغه خبره کوي زه استاد د خبرې په اړه کې مزګي د اسمان پر ځکه د کردار استاد کردار د مزګي د اسمان خبره پاتې شي کچې راشي چې موږ مجبوري لرو او لړلې چې لرو مجبوري لرو او لړلې بیا د موږ په بل چا باندې لاسونه نه سپک کچې راشي چې نه مجبوري لرو هم د باطن صفای یا پر دا غره ور رئیسه غره ولا غره سماج خبر راځي کنه ډیر وړ ډیر ترټل خلک ولاړ شي یاره شهر درځي پلانې تاریخ عجوبه خبره ډیر پاګل خلک وو ډیر پاګل دې چا سترازو تل نست چې سړی پروت دی ډیر کمخله خلک روزانه پیغمبر علیه السلام په غار شریف وته چخ لړه مو خورد ما مارو چخ مؤمن با غلطي په واره نه چې په کومه لاره د غلطي وکړ باندې ما دا یو سمجدار ولستي زما عزتونه دا یو سمجدار قوم دی زه په دې اړین چې ما او تاسو خلکو فوټبال جوړ کړل اوس خو دې میدانونه نه راغلي هر وخت پریشانی هر وخت مسائل هر وخت معاملې هر وخت کیشي زما په سمج کې نه راځي چې دا مسلې اخته جوړې نه فرق شي
فرق نه وای مسلې به حل څوک وای دې لپاره اول د دې خبرې بزما دا مشران دا ځوانان راول ارسوي دې زه خو دې یو شي قایل یم په دنیا کې د سړي ګوزونه نه ولي د سړي کردار دا بنیادی شرط د انسان خپل کردار دی نه د پیاجي کردار دی چې یو سړی آوټپوټ درلودي زنده‌باد چې چا آوټپوټ نه درلودي دا ملنډي مسخره به نه پرلو یو شی لګا دي ريزلټ روان دي زنده‌باد ته تایید کوم الله راته کوم چې ريزلټ نه لري وخت مزه کوه مزما غرض کوم خپل ځای کوه نن کله دې ځوانانو ريزلټ شته زنده‌باد نن کې ځوانان موږ ملګری رااله په دغه د شي سکشن سره ګوهر وداراله شجرکاری مهم ده ولې صاحب موږ سره چې افتتاح کوي او ویډیو ورا جوړه ور درخت لګوي ما ورته ویلې دومره بهترین کار څو ویډیو د جوړ کوم لاس خلاص وغواړي نظم ځوان لګیا دی یو بوټي لګي د دې په دماغ کې یو شسته بوټي لګیدل کې شی مال راغله چې راځه زه د نشي یو ځای خلاصوم نو ما ډېر زړې نن کمال ازما یو تنکي ځوان راغلی دی ماته مول صاحب زه په کلی کې درخت لګوم زما په دې کې دا خبر راځي چې د په دماغ کې الحمدلله درخت لګېدل الله به بار اور کی الله به د نور سوچ شتو په ور کې دا د بل اداره خلاص نن کزما ځوانان راول ارسي د اسما دي چې څه کار نه زما غوښتل څه باندې دې په خپل مجلسو کې کېدای شي سړی یا دوري یا دلی استي مجلس کې په خپل مجلسو خبر است زه پوه شنه خبر نن کزما د ځوانان راول ارسي دي په دې کې دونه ګرځ دومره صلاحيت او استعداد دی زما د ملاښ نشي چې د ستاینه نه کوم خدا غلطي به دا به بیا ما نه مایوسه کوي دا به بیا ما د مایوسۍ شکار نه جوړوي زه په دنیا کې له چا ګیلې نه ګیله د کمزوري سړي کار هغه سړی ګیله کوي چې کمزوری او بکر صدیق د سیده بیزتی لپاره دا خبره کافي ده چې دی ګیله کوي یو دویمه خبره نن صاحب ګیله ارزي هم ګیله له چا کوي یو سړی چې کار کوي ګیله نه کوي هغه سواد خپل ټارګټ ته ځان رسي مال چا څه کار دی سړی څه ته ځان ته جمپونه جوړوم غری ودې ته ولاړ زما جیل سپیسوا یو کار نه ښکار سوي چې ما چې شو کوي ته ما د شورا کا شاو زما ته شورا کا شوم دا کار کوم کمزوري کار دی نو الله جل شانه د شهر سره د خیر په کار کې ولاړی الله به هم مدد کوي الله به هم نصرت کوي خدای به ذاتی استعداد او صلاحیت لري ورنه دا قوم بیا مایوس دي قوم بیا چې دی بیا مایوس دي کوم مجبوري لري قوم در مایوس دي که ذاتی استعداد او صلاحیت نه لري قوم در مایوس دي موسی علیه السلام لري شعیب علیه السلام نور ورته ویلي موږ ته د افسونه یو ناولده سړی راغلی دایره وبک ورورسته زوی راغی چې راوستي بیا دې ورته ویلي بابکه دا مزدور ولګوه ولی په خبره کې دوه خبرې ورته وکړي انه قوي امین یو قوي بل امین امانتدار دی امانتداري سوا موسی علیه السلام تر مخکې شعیب علیه السلام دور روانه دا ورته ته شاته سه مال تازه خایا راځي چې ته کاټه جواب خاطر ځخ کوي اړه برابر زه هغه خاطر خپل کاټه دی دا امین دی چې شاته کوم خاين نه دی چې ما په شاسه کتل دا امین دی چې شاته کوم دی مختصو دویم د کار ولا دی ادم رسول الله ادم روبه چې په صدور شپنونه سره چل دی کار راوښه نن په پتا کې د دوه شان خامخای یو به ماتونه یو به سمجدار معاملې فهمه ده کومه ته معنا نه لري ستا اخلاص معنا نه لري او دا خبره ده فهم لري سمج لري ماتونه خو امین نه هیڅ ما پکار د ازما ځوانان دا په خپل استعداد او خپل صلاحیت باندې په پرایمت کې کوشش کوي غر نه درځي پیسې نه درځي واک نه درځي اختیار نه درځي دا هیڅ شیان نه دا د الله قدرت دی د الله نظم دی ګوره دا خبر اړ واوري د ازما ذاتي تجربه ده کوم څه چې استعداد صلاحیت نه لري کوم ځای له ټوپونه وي الله یې عزت کوي دا د الله د حکمت خلاف خبره ده چې ته استعداد نه لري هغه کرسي له ټالي وي چې کوم ته نه چتلره ته دا قابل نه ستا په شی په وای سره ورته ته عزتمن قسم په بالله قسم قدر نه سره تا کې استعداد پیدا سو مرزه الله به راپورته کوي پر هغه کرسي به دې چې ته صلاحیت لري ځوان کستا په کمیټي کې استعداد او صلاحیت ستا ما دې چا څه وکړ تاسو راوړل کړئ دې د بارے چې ما تاسو خبرو زه به چا کې چورتم ډیر نه زه چې کوم ځای ته ودرېږم کوشش دی چې دا حق ادا کړم نن که په تا کې استعداد شته ته ټالۍ سیادت لمه تا ته به الله سیادت په خپله درکړي
دې وجه زما عزتونو الله دا مجلس مبارک نن چې څومره مجلس ملګرو ډېر خوندور مجلس ډېر بهترین مجلس کوم قومونه چې د ژوند د کولو استعداد نه لري هغه برباده شي که په ککرۍ اصلو ډېر یوه معنا نه لري چې په کومو قومو کې استعداد او صلاحیت وي واک هم د هغوی اختیار هم د هغوی وسایل هم د هغوی امن هم د هغوی عزت هم د هغوی حیثیت هم د هغوی مسکین هم پکې برابر وي تور سترګې د ټیکرای هم له سره نه لیدل سپین ږیري هم په عزت دي ځوان هم په عزت دي ډاکټر هم په عزت دي انجینر هم په عزت دي ملا هم په عزت دي د دنیا ټولې طبقې په دې کې په عزتمند قوم سره تشي دا یو قوم دا چې نه ده چې په زمانه کې درې غویان چې د تور سپین سور شیر په کوشش کوي زمره خوړل یاست ولڅ به کوم کې دې زما چم زده سپین راغلی لکه ته چې ښکاره دی بدرنګ استاد هغه تک ستور دی تک تو دومره شاسته ځواني ده زه خپل کار کوم هغه جناب کورو شروع کړ وسره دې ته تور څه کوي ته تک تور ستوري شو چې کله تور واره تور وځړ ورپسې ځاړي وزه خپل خورسم چې ما سپین ورو خورم زه خپل له خورم څور ستاسو خیال دی چې په اتفاقي او په ناچاقي او یو د بل په شو په کښول باندې زما به حیثیت زما به عزت زما به چا نه ستاسو د خپل ورته یو پړک شو انسان تم کیږي فهمه قومون الله بربادي په بدنيتي باندې دا یو غار دی دا وی یا بلی دا مجمع سبيش طلبات نسته دا که صفانی د خاور لاندې دي از ستاسو څه ستره کوي دا کو ګیدړ نه ولچګلو وازان چا دا تور غار نو خمسه شو شي مو مسكينان مقدر بدر نن پدې باندې تاسو سره عزت نن پدې باندې تاسو سره ګریوان درسلی کوم نن پدې باندې تاسو سره حکومت رسوا او عزت کوم دې وجه عزتونه الله جل شانو ده ستې په مهنت کې برکت او خیر او هر څوک چې ما زګیلو غوښتي زه وښته مو تور شو ورزم جزاک الله زما د قوم د زما قوم د زما ولس د دې په خوشحالي زه خوشاله د دې په غم باندې زه غمجن د دې په اتفاق باندې زما شامله جګه ده د دې په اتفاقي باندې زما شامله فرض د دې په امر باندې زه په امر د دې په خوشحالي باندې زه په خوشاله چې د هر خدمتي دا د خوشحالي خبرې دي د الله او الله خبرې دي نو الله د ستې مهنت ستې کاوش دا د الله په خپل دربار کې قبول یو خبره بل ده کومه هغه ده یو سړی چې څومره لوړ خيزي څومره حیثیت ورشي د عمر کار ورشي زه خبره پېژنم ته چې څومره مکان ته ځې خدای ته پر مخ ترقی درکړه دا غرو دا شین الله تعالی راوستل ته به یو کار کوي دا کوم ولس په ځګر سره نشي ته په چا ملنډي او مسخره نه وي ته باید چې دومره استعداد پیدا کړې چې دغه قوم ولس په سر باندې لاس کړي بس دا د مشرانو استعداد دی دا د مشرانو کردار دی دا د مشرانو صلاحیت دی خبرې خو به ډېرې دي وخت اوس هم ډېر تاسو الله جل شانو دا استعداد مهنت په خپل بارګه کې قبول او مقبول او منظور کړي ټول ولس خپل دي وکړه ته مکو هر شی را نږدې کړ چې راسله کړی د رسول الله چې راسله ما سره کښېنه کوم شي د ما سره خوا بده ده زغه خوا بده دوه زید لري په کوم شي ستاره شکوي ستاره شو دا بهترین خلک چې غټ دماغ غټ زړه لري دا مقتدر امت جوړېدای نو ټول ته کوشش کوو ان شاء الله چې څومره د صحابه دي خوشاله کوي به چې څومره به اتفاقی د اتفاق به بدلوي او خبره به د دلیل کوي او په شعور کوي په حکمت به کوي په شایسته انداز به کوي یو سړی به په اختلاف کې پردای نه کوي دا خبره دا موږ کوم موږ ولس موږ څوک پردای نه سو بلل پدې دا ګز مشکل دي هغه مور نه مور پر مور تر ګورو هغه ډیر ګرانی چې ټول لټي ودانو ته می کو دا زمړي خو شي نو کې تعالی کته څه خرڅ خور کړه زمړي خو لا کګرز بلو پرې پر ترس امور دانو ته خواستی کې دا لو پر پساتی دا کمیټي او دا مشر دا د امور حیثیت دا د معاشي هغه لو پر لم نه لري کې هغه لم راکشي تر تعالی چې څړای مزغله چی دي دا غم سره ادیره ده دا غم سره غم دي دا غم سره شادي ده زستا به غیر مسل کوي ته ما به نو ټول په کوشش وکړو څه به دې سم چې په خبره سم دي ټول به حمازت کو الله دې جزاک